بسم الله الرحمن الرحیم راځو مونږه سی پلس پلس ته دا بس مونږ لومړی لیکچر وی په سی پلس پلس کې په دې کورس کې مونږه د بیسک نه تر ایڈوانس لیول پورې په سی پلس پلس باندې خبرې کوو ملګرو مونږ ته زیات فوکس دلته کوو مونږ به په پریکټیکل کار باندې ډیر فوکس کوو ځکه تیوري بیس سلایډونه چپټرې دا په ګوګل باندې بلا زیاتی مونږ ته زده کړه کولی شو خو مونږ چې زیات فوکس کوو مونږ به په پریکټیکل کار باندې فوکس کوو مخکې له دې چې زه سی پلس پلس شروع کړم یو څه تیوري کنسپټ دی چې باید تاسې پرې پوه شئ مخکې له دې چې مونږ په سی پلس پلس کې کار شروع کړو لومړی مونږ وایو چې وټ آر پروګرامنګ لینګویجز د پروګرامنګ ژبې کومې دي مونږ وایو چې ا سیټ اپ ورډز سیمبلز ان کوډز used to write programs is called programming languages عموما که هر لینگویج وی په دې کې مونږه سیمبلز یوز کوو په دې کې مونږه کوډ یوز کوو او په دې کې مونږه یو څو ورډز یوز کوو تر څو مونږه یو پروګرام په یو لینگویج کې جوړ کړو که هر لینگویج مونږ یوز کوو مونږ به پکې یو څه سیمبلز یوز کوو مونږ به کې یو څه کوډ یوز کوو مونږ به یو څه پکې ورډز یوز کوو تر څو ا دې په واسطه مونږ په یو لینگویج کې یو سافټویر مونږ کریټ کوو لکه څنګه چې دلته لیکل شوې دي ا سیټ اپ ورډز سیمبلز ان کوډز مطلب دا دی چې کلم په یو لینگویج کې مونږ سافټویر کریټ کوو مونږ به دې کې کوډز یوز کوو په دې کې مونږ سیمبلز یوز کوو په دې کې مونږ ورډز یوز کوو A set of words, symbols, and codes used to write program. Matlab da de kala chimunga code use ku, symbol use ku, words use ku. Aw munga tsu ku yu program write ku ya munga yu program create ku. Dita munga programming languages wile. Dita munga programming language wile shu. Ka har language te, ka C++ te, ka Java da, ka PHP da, ka C# te, ka har language te. مونږ په دې کې همدغه شیان یوز کوو مونږ په دې کې ورډز یوز کوو په دې کې مونږ سیمبل یوز کوو په دې کې مونږ کوډ یوز کوو تر څو مونږ یو سافټویر کریټ کوو تر څو مونږ یو پروګرام کریټ کوو په یو لینگویج کې بیا مونږ سره ډیفرنٹ پروګرامینګ لینگویجز دي لکه څنګه چې دلته لیکل شوی دي ډیفرنٹ پروګرامینګ لینگویجز آر اویلیبل مختلفی لینگویج موجود دی پروگرامنگ فار رائٹنگ ڈیفرنٹ ٹائپس آف پروگرام چمنگا پکی مختلف قسمہ پروگراموں نے کریٹ کو سافٹ ویئر منگا پکی کریٹ کو لگا بعض خلق بعض ڈیولپران شتا چی دوی سافٹ ویئر غاڑی پر جاوا کی کریٹ کی بعض پر پی ایچ پی کی کریٹ کی بعض پر سی شارپ کی کریٹ کی فار ایگزامپل لگ مکسر پی ایچ پی دا دا مونږ د ویب بیس ډیولپمنټ لپاره استعمالو همداسې سی شارپ دی همداسې مونږ سی پلس پلس دی هر ډیولپر چې دی په یو لینګویج کې ځان رسولی لکه یو کس چې هغه سافټویر جوړوي او په جاوا کې جوړوي یو کس چې هغه سافټویر جوړوي په سی شارپ کې جوړوي دا ډیپینډ په هغه پروګرامر باندې به کوي دا ټول مونږ سره لینګویج دی سی پلس پلس دی جاوا دا پی ایچ پی دا سی شارپ دی همداسې مونږ سره نوري لینگویج موجودې دي بیا مونږ وایو چې دیر آر ټو ټایپس آف کمپیوټر پروګرامنګ لینگویجز مونږ سره په دوه قسمه پروګرامنګ لینگویجز موجود دي یو ته مونږ لو لیول پروګرامنګ لینگویجز وایو او بل ته مونږ های لیول پروګرامنګ لینگویجز وایو دا دوار سره فرق لري خو باید په دې مونږ ځان پوه کړو لومړی زرا زما په لو لیول پروګرامینګ لینګویج باندې خبرې کوم لو لیول پروګرامینګ لینګویجز دیز لینګویجز آر نیر ټو کمپیوټر هارډویر ان فار فرام هیومن لینګویجز عموما په دې لینګویجو کې چې کوم لو لیول لینګویج دی پدې کې مونږه